اس خبر کو دے وزیر اعظم عمران خان چ ٹول سیاسی مصروفیات یو طرف تے کڑی او آزاد کشمیر واوری لوج زپل علاقو دورے کھڑے دا چرتے چ آزاد کشمیر وزیر اعظم راجا فاروق حیدر وزیر اعظم تا دشوے زانی او مالی زیان پہک لا حال احوال تیر کھڑی وزیر اعظم عمران خان د آزاد کشمیر کې د باران او د وورې نه متاثر سیمو دورو لپاره مظفر آباد ته رسیدلې چرته چې هغه د متاثر علاقو کې د شوی ځانی او مالی زیان جایزه اخیست په دې موقع وزیر اعظم عمران خان د صوبې چیف سیکرټری متاثر علاقو په اړه بریفنګ ورکړو او هغه یې د امداد حلو زلو او ریلیف په اړه اقداماتونه نه خبر کړو د نه علاوه وزیر اعظم عمران خان د سی ایم ایچ دوره هم کړې او هلته یې داخل مریضانو ته پوس پوښتنه کړې وزیر اعظم هسپتال کې داخل کسانو ته تسلی ورکړې او هغه ته د هر قسم علاج معالجې لپاره یې د هسپتال انتظامیه ته هدایت کړي دنا وړاندې وزیر اعظم عمران خان آزاد کشمیر وزیر اعظم راجا فاروق حیدر د وزیر اعظم هر کله وکړو هغه د وورې لوج شوی نقصانات نه خبر کړو بلخوا وزیر اعظم د وورې کټ پر وته پیخه کې په ځاني زیان خفغان سرکند کړي او په هنګامي بنیادونو یې د هر قسم امداد فرامي یقیني کول وینا کړي